الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة ټولو نه مخکې خو میږ مور چې وفات شوې ده تاسو د میډیا ولنا زه ډېر مشکور یم چې تاسو راغلی موږ ته مطلب دعا کې ځانونه شرکت وکړو او بل د میږ میلمانه لکه څنګه چې نقیب بچا چې د ټول دلته د افغان تاجرونه مشر دی او د سره د مشرون دي او داسې موږ د چمبر صدر یا صدرون د نور بازاري تاجرون او مطلب سرکوري خلک او قومي مشرون د ټول مشکور یم چې دای مطلب راغلل موږ سره په دغه فاتحه کې په دعا کې شرکت وکړو او بلکې دا کوم غام چې و د مور ډېر سخت غم وي نو هغه غم ایمانه د دې ملګري د دې دوستونه مطلب هغه خلته چې نیم یې واخیستو او زه د هر چا مشکور یم هر چا ځان ته نامه اخیستی نشم خو چې دی په ټلیفونه دعوا کړي یا په واټساپ کړي یا په میسج کړي یا الله ته په زړه کې کړي او یا دلته څوک راغلي د ټولې زه مشکور یم الله دا وکړي چې دا د دی قدمونه او دا د دی سوالونه د الله په دلبور کې کابل منظور شي او موږ مور ته د الله پاک جنت فردوس ورکړي تاسو میډیا زه ډېر مشکور یم او ډېره مننه خوشحاله اوسئ آباد د ټول نه لومبی خو موږ راغلي نن قبایل هاوس ته او لومبی د جناب ملک صاحب عبدالله خان چې زمونږ خوږ مشر او بیا د تاجرانو مشر او بیا وسیله رحمه انسان چې تل مدام ټول انسانیت ته خدمت کړی د هغوی والدی ماجده په حق رسېدلی وه نو دا دعا کوو چې الله د هغه سخت سفر ورته آسان کړي او دې ته د صبر جمیل په نصیب کړي زه په دویم قدم کې بیا مشکور یم د ټول خپل ټولو تاجرانو نه چې ټول په دلچسپۍ سره او په یو لاس نن څلورمه ورځ ده چې د جناب ملک صاحب عبدالله خان کور ته د غریب خانې ته راغلي دي او راځي د سهار نه تر ماښامه پورې د فاتحې کوم مراسم او هغه چې دي هغه روان دي نو حق لاره د خلاصۍ نشته دی پوه شو ټول موږ او تاسې به ځو د متحد افغان تاجر اتحاد بورډ بازار د یونین د ټولو مشرانو د هغوی نه هم زه مشکور یم چې هغوی نن دلته خپل حاضري راکړه او جناب ملک صاحب عبدالله خان سره په دې غمیزه حالاتو کې موږ ورسره شریک یو په غم کې او په درد کې ورسره دردمن یو نو دغه دعا کوو چې الله دې پوه شو مورکۍ ته سخت سفر آسان کړي او جنت الفردوس دې په نصیب کړي او ملک صاحب عبدالله خان ته د صبر جمیل په نصیب کړي د دې نه علاوه زه د هغه قبایلو مشرانو نه چې هغوی په سلهاو نه په زرهاو نه تقریبا په لزرهاو هغوی دا څلورمه ورځ دلته حاضري ورکړه او د ملک صاحب عبدالله خان سره خپله همدردي وښوده دا جناب ورور داسې یو وخت دی چې ملک صاحب عبدالله خان ټول عوام ته ټول ملت ته دی نه دی کتلی چې دا افغانی دی دا پاکستانی دی دا مهاجر دی دا پاکستانی دی ټولو ته خپل خدمت او خپل مړه او ژوندي ته دی حاضر کړی ځان یې رسولی دی او د هغې نتیجه ده پوه شولې چې ملک صاحب عبدالله خان داسې یو شخصیت دی چې د سره ټول خلک ټول عوام اما افغاني عوام هم پاکستاني عوام مینه محبت کوي دغه څلورمه ورځ تاسو به لیدلي وي د سکرینو د لارې نه یا د نیوزونو د لارې نه پوه شولې چې جناب ملک صاحب عبدالله خان په ځای کې ځای نشته کور کې ځای نو دومره خلک ورته را روان دي بهرحال هغه کومه کمتیا چې د هغه موږ نشو پوره کولی خو دومره ویلی شو چې مورکۍ د الله وبخه او تاسو ته د الله صبر جمیل په نصیب تاسو د کور آباد خدای مخ خراب او عزتمن اوسېږئ چې موږ ته مخ راکړه ملک صدر عبدالله مور د خدای وبخي دا د ملک صدر عبدالله مور نه وه دا موږ ټولو مور وه مور خو ډېر ښه شی خدای د دا وبخي خدای د دې لورې ټول اجر وبخي خدای د هغه جنت نصیب کړي چې هغه والیان او اصحابان پکې پراته دي خدای د دوی باقي له غم نه وساتي خدای د برکتونه په دوی کې دي او د ملک عبدالله مور خو چې وبسې راځي صدر صاحب نو دا مردمداره سړی ده دا 30 کاله کېږي چې د چوکیدګاه صدر ده سپین ږیری ده په ټول ده
فیصلې کې کوي دا له خانداني ملکان دي دا خانداني فیصله چونکي دي او موږ راغلي د دې مور د افسوس ته دعا ته خدای دې هر سړی له غم نه وساتي خدای دې بس یو لاس پورته کړي نقیب باچا خدای دې وبخښي خدای جنت فردوس نصیب کړي خدای دې قبر له عذاب وساتي خدای جنت فردوس نصیب کړي اللهم ربنا هاتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار خدای